بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. زما د پاکستان تحریک انصاف ډیرو نرانو، ډیرو بهادرو، ډیرو ننګیالو، ډیرو غیرتمندو د پاکستان تحریک انصاف زما بچو د مارونو ورکرانو او د پاکستان تحریک انصاف د ضلع پېښور لیډرشپ او د میډیا مجاهدینو السلام علیکم. झुका जो तू गैर के सामने न मन तेरा न तन तेरा मलगरो नन موږ چې دلته روانو او کله موږ دلته راورسېدو نو دلته نه د دې په دې تورتوړانو کې اوازونه راځي چې تیمور جګړه ګرفتار کړي، فضل الهي ګرفتار کړي، ارباب شیر علي ګرفتار کړي، کامران بانگش گرفتار کئی. نو یاد ساتا دا گیم دا بنگلو نلے، دا گیم دا کڑو دے گرے. من زالنان دا خبر کم چه منگا دا امت مسلم لیڈر عمران خان سر ولاڑیو او یو خبر یاد ساتے عمران خان چه دے گا معمولی لیڈر نہ لے. عمران خان جو ہے وہ امت مسلمہ کا لیڈر ہے اور عمران خان ہی اس پاکستان جو کہ جنت کا ٹکڑا ہے اور اسلام کا قلعہ ہے کو سنبھال سکتا ہے. یہ چوروں، یہ ڈاکوؤں، یہ لٹیروں کا کام نہیں ہے، یہ بغیرتوں کا کام نہیں ہے، یہ پکوڑا کا کام نہیں ہے. اور آج یہ کیا کہتے ہیں کہ مسلم لیگ والے کہتے ہیں قوم کی بیٹی نور سنگھ گئے، قوم کی بیٹی مٹی سے تتاس دا قوم بیٹی ہوئی بگوڑیو بگوڑیو بھاگنے والوں جیسے کہ میرے لیڈر نے تجھے لندن بگایا تھا. یاد رکھے انشاءاللہ ایک بار پھر تم بھاگنے والے ہو اور اپنے بھاگنے کے راستے تلاش کر رہے ہو. اور یہاں پر اب یہاں پر جو بیدار سی بیدار اس کو جنگ شروع شو جنگ رینے دا ٹوپے ہوتا پا ماس پخین گیدم بیا بگورو اس کو جنگ شروع شو. یا ساتھ ایرونو بلورانی وی چیزا با وزیر اعظم جوڑے گم او نواز شریف نور وی زبا وزیر اعظم جوڑے گما نو دا چی دوارا یو دیکھ نو یونیم شو نور خو پیشن کنا نو دا تبا 50-50 وی 50-50 نو دا 50-50 وزیر اعظم نشی جوڑے دے زکا چنن دا پاکستان پا عوام کی شعور آگلے دے زکا چنان دا پاکستان پا بچی کی پا مشر پا کشر پا سپنگیری کی دا شعور عمران خان چولے دے چنان با سوک راجی او دا ملک اقتدار با سنبھالے ناغبت عوام پا خواہ باندی یا ساتے کہ زمون سرونم کٹ کی گی خواہ با دا عوامی دا ہجا خواہ بنوی او نا مونگا امریکی او دا یهودو دا نسوارو دا جنٹانو مونگا خبر منو او نه مونگا پدی خبر باندې ودرېږو. یا ساتئ مونږ په خپله خبره ولاړو، مونږ د خپل قائد په خبره باندې ولاړو او د هغه سره زمونږ او زما د ټولو د خیبر پښتونخوا د ټول پاکستان او د ورزیز پاکستانیو چې کوم دی د هغوی په دې خبره ولاړ دي چې عمران خان په دنیا کې اوس صبر یو منټ نه چغې مه ونه کوئ. تاریخي سر به وی تاریخي سر به استقبال دي ها وی ټول به چغې نه وهئ. مونږ اوس هلو کېنئ کنه خدای خاطر وایي کېنئ یار کېنئ ښه کېنئ دا کار به نه کوئ کېنئ پلیز کېنئ یار
نان हेलो बंद करा म्यूजिक बंद कर यार म्यूजिक बंद कर हेलो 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम